أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا بجزيل النعم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. سورة الشعراء آية نمبر 192. آخر में रुको के इब्तिदा कुरान में सदाकत रखे। जिदा कुरान तो इश्क़ अल्लाह जल्ल जलालुहु किताब है। ज़कतो कि अवलने खबर चले काफिरान दा इनकार हो मामूल कुरान ने इनकार का। लगे सब किसी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वर्ड ने इनकार का। درس القرآن ما ينكر ذكا يبي كما كمان لا يمكن بخام خمنا إذا قرأت تصور دروغ ولا نعوذ بالله لا الله كتاب ندي أو ترى الله في مقامه القرآن بصدقات من الله جل جلاله للتعب نذكر كي كذول من يوم كذولني كل حقيقة الله جل جلاله بيانه. وإنه لتنزيل رب العالمين. يقينا دا قرآن نازل دليل وترد مخلوقات طرفنا نازل شيء الله طرفنا. نزل به الروح الأمين وعلى الروح الأمين يعني جبريل عليه السلام. روح الأمين ده جبريل عليه السلام على قلبك استعمل بعد لتكون تدبر الشتاء من المنذرين ديرونكنا. قرآن استعمل بعد ذلك جبريل عليه السلام نبي تبارك جدا يرونكنا شيء پیغمبر شيء. الله أكبر. نازل من चारों तरफ नदी الله रावण चाहे जिब्रील और हुक्म से बाने रावण ने अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्वीर मुबारक तासो को रहता खबर तासो रहते लिखता या मोहम्मद जब कुरान अज़ीम जब जसर वसिफ़ अल्लाह आप एक नंबर माने थे दावत में पूछा था निश्चित लेकिन आप नजर करे चाहे अल्लाह ने पूछा निश्चित तमाम दुनिया के तमाम मखलूक़ात के तमाम कायनात के अल्लाह जल्ल जलालुहु एक आवाज़ योगे तमाम दुनिया बादशाह है दामन तो बराबर से उनका हम में सच है हमने दामन उचित है ولم يكن له كفوا أحد. هذا صحيح سوكم برابر. रावणाची कोणी
فرشتي د جبريل عليه السلام راوړل دویمه واسطه د چا سره راغله جبريل السلام د جبريل عليه السلام د جبريل عليه السلام د غوره فرشته هغه په ټولو فرشتو کې نشته په تمام د فرشتو په خلقت کې دومره زیات دي دومره زیات الله پیدا کړی دي ټول نوراني مخلوق دی ټول د ګناه نه پاک دي ټول یو فرشته د الله د حکم نافرماني نه کوي لیکن هغه کې د جبريل عليه السلام مقام په ټولو کې په اول نمبر دی دومره زیاتې فرشتې الله پیدا کړي دي دومره ډېرې چې بیت المعمور ته روزانه 70,000 فرشتې طواف کوي بیت المعمور ته څو فرشتې طواف کوي روزانه 70,000 فرشتې او کومو فرشتو چې نن طواف وکړو دوی به بیا دوباره نمبر تر قیامته پورې نه رسي بس دغه لار ختم شي نورې فرشتې راځي په دې تمامو فرشتو کې د جبريل عليه السلام مقام ته یو فرشته نه رسي 1 نمبر باندې او رالی گلی چاہتا دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ بکائنات ہے اللہ چکم مخلوقات پیدا کرے دے پاہلے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا وچت چوکو آغا کا فرشتی دی کاغا انسانات دی کاغا پیغمبران دی ایک نمبر بنے چوک دے نبی کریم صلی اللہ علیہ تو کوم امت باندې راغلی دی اخري امت باندې دا امت دی چې الله په خوشي دا غوره امت یو امت ته الله په غوره نه دی دې امت ته غوره یو امت تر هغه پورې جنت ته نشي تللی تر څو چې دا امت نه سبحان الله دا امت د مخکرو پیغمبرانو زمانه شي سبحان الله دا هغو شهادت ګواهي ورکړي لتكونوا شهداء على الناس الله أكبر بكم خار من الأغلى مكة ومدينة كي دار خار المقابلة الله لا خار قسم في لا أقسم بهذا البلد نمر قسم في خار تزبوين كنا بكم أم يشكر على الله رمضان المبارك ده رمضان مبارك میاشت کې مقابله یو لسوه میاشت کولی شي په هیڅ نمبر کومه شپه کې نازل شي د کال 360 شپې دي یو شپه د دې شپې مقابله کولی شي دا خو ما تاسو ته یو څو څیزونه ښکاره کړل خو چې د قرآن عظیم د څه شي سره واسطه راغلې ده هغه په هیڅ نمبر ستا په خیال باندې چې کوم انسان د دې سره محبت ساتي تعلق ساتي هغه به موږ یو نمبر یې الله دې زموږ سره تعلق پیدا کړي آمین على قلبك استعبر باندې لتكون تل پارا چشیت من المنذرین يرون کلا بلسان عربي مبين وجبر عربي واضح كده قرآن نزل په عربي جبر کې دا عربی چې مقابله تمام ژبې شي کولای نه په فصاحت بلاغت کې نه د محبت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي احب العرب لثلاث لأني عربي والقرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي زاد عربيانو سر محبت کوما تدري وجهه زه خپل عربي قرآن په عربي کې او په جنت کې به عربي ویل سبحان الله جنت کې کومه ژبه ویل کېږي زه به جنت ته ځي ستاسو
عربي سنة وين كنا وجدت كنا عرب كجانا وزير كنا وزير تبغى وزير ماهر نبيش المقابلة كل جماعة الله الذي وجد في العموم عرب البدو مناسب خلاص لا فطر أرسل لشيء अलगा गलती करने पता है बाहर इंसान की कर ज्यादा ऐलान करने चाहिए आरबियन फरिश्ती वे नहीं चाह आरबियन तो बुला न पाते कोई इंसान नहीं जरूर दाम इंसान नहीं लेकिन बिलउमूम दामों से मोहब्बत को दामों आपको परिस्थिति न बिलउमूम उमूम لا يجعل आरबियन किसी يعني كسب ليش أنت خبر كذا عماركم يبقى تهزرون نشتي كمان خويا وكسب انفرادي خبر الداخلي أما جدا خبر بالعموم وخيار عالم خبر كل عالم كرتے جہاں تک پہنچ گئے ہم اڑتے وہاں تک نہیں پہنچ سکتے عرب تكون غزة العربية كمان غزة العربية أخذ يجذبون طول كرشات كسر درسي أخذ عقدين من أخذ النبي الكريم صلى الله عليه وسلم سنة امتيازين نسبة دارق القرآن مخاطبين بيها هذا نجي سنة كتاب وصل سوقي الله بك خور داري سالوكي كبر داري سالوكي خبر أقولين خمم تازولا الله أكبر وإنه لفي زبر الأولين يقينا داده بعد كتابنا مخكنوك لا قرآن مخكنوك كتابنا كهم بسورة الحديث سيرة جاسي تطلع كي سورة سيرة تطلع كي زي كتاب التوراة كتاب زبور داب مخكنوك ذكر أولاك مخكنوك كتابنا سبح اسم ربك الأعلى بارك جلاله إن هذا لفي الصحف الأولى لفي الصحف الأولى كلها صحف إبراهيم وموسى إبراهيم عليه السلام صحيفك موسى عليه السلام صحيفك كذا سورة ذلك الطوفاني الكلامي مسألة اللي أستاذ بخير التي في القرآن على بيت الدكتور بكتاب الدين معني أستاذ قول ما يبيك الكافي لك توجه بالمعنى دي خبره کې د انقلابي طوفاني مسله ده هغه دا چې د قرآن چې د تشهید آیا د عربي د الفاظ چې کوم دي د مستوى کې چې د قرآن پروت دی د عربي الفاظ ته کده دي معنی ته په دې کې په خبره راځي خامخ د طوفاني اشکال دي چې جوړ شو څنګه ته فکر نه کوي چې الله باندې بلسان عربي د قرآن کومه ژبه کې ده عربي نو پتہ لگے چې په عربی کې نه هغه قرآن نه پوهیږي کنه پوهیږي چې په عربی کې نه هغه قرآن نه ورپسې چې وانه لفي زبور الاولين دا قرآن په مخکرو کتابونو کې و په تورات کې مو په انجیل کې مو په زبور کې مو په صحیفو کې مو د دې قرآن مخکې چې کوم کتاب راغلی په عربی نه راغلی تاسو ورته فکر دی چې په عربي نه راغلی قرآن باندې کې پته لګي چې په بله ژبه کې وکړه پوهېږې یعنې په عربي کې نو په سوریاني کې یا په عبراني کې یا په څه شي کې او تورات او انجیل او زبور او صحیفې او دا چې په کومه ژبه کې باندې ژبه کې برنشتي نشته خلاص د دې څخه پته لګي چې قرآن په بله ژبه کې وو هغه ته مو قرآن ولیکل چې په عربي کې نو هغه ته څه شی وي قرآن ته ورته وویل یاد ساتئ د جمهور حکومت په دې خبره باندې اتفاق دی چې قرآن د الفاظو او د معنی دواړو دی پوهېږئ تاسو دا الفاظ او د دې معنا مفهوم چې کوم دی د
دعاء من القرآن. القرآن اسم للنظم والمعنى جميعا. قرآن مبدأ الألفاظ أو نعمل معنى الدعاء. يوم القرآن بخطوته. كتير واحد يوم القرآن ما يقدر يخبر من الجنة الكلام. لك القرآن ده ألفاظ عربي ده ألفاظ. ده يوم تكلم زي ما ولا بنت كلمة زي ما ولا بنت كلمة زي ما. لكن درس الثاني بتكلم يوم القيامة. معنى سليم. الحمد لله العزيز الرحيم. تدري أقول لك القرآن كشتي. ما جزاء الحمد لله كشتي عزيز كشتي رحيم كشتي. وتجمع من القرآن تقدر. ده قرآن ده. جيب بيوزن سنين ده قرآن. إذا كنت تعرف فايدة خطاب قرآن كلام لك. قرآن كلام لك. قرآن ترتيب مبدأ. خبر بوشة. يوازي كتبت القرآن هو مفهوم سيدنا ده. تدي ده مفهوم قرآن كده ده. تدي مفهوم مني. مثل الألفاظ مشتى. هو مفهوم قلت شو. تدي خبر بوشة. معنى برشة شو. تدي معنى شو برشة. صحيح غلط كده. هو قرآن كده ده. نو خاك تدعم عربة الفاظ خبر شو. وصل الحمد لله رب العالمين. ذو ما زمن ولا إيمان. أولا بنزل بسرور بيجي. تو تعرفون الله لا بيجي. فيا كونك رب مخلوقات ده. بحال الرحمن ده. بادشاہ درجة القيامات ده. دا ترجمه كما. قوله ترجمه وصلوه كما بيجي الله أكبر. من يوشو. ولا مش ما بيجي قرآن كسر هذا يوصل لجنة بيجي. تديك مية تكي خطأ ده. كيف تسمى مفهوم ده الحمد لله قوله ده أنا بنقول بيه. والفاظ مرسلة مدري. يواجه معنى القرآن نوي. يواجه ألفاظ القرآن نوي. قرآن تدل نكتة ألفاظ أو معلوم ضعوة. هذا خبر قوش لكذا. ده خبر بيان ساده. بدي وجه لك تبزوك القرآن يواجه ترجموك. معنى القرآن بين جائز ندي. لكن يواجه وضوء ترجمة لكذا القرآن. فأدرجة ترجمة لكذا القرآن. من دعاني القرآن وين جائز ندي. أو دعاني أرسطل خمسة وين جائز ندي. زمن التحريف ندي. ندي يوزكك كلية القرآن ندي. دوجة تمام مفسرين جديد. تظبط تيار تفسير تسوي من جابر بغداد. قرآن بغداد القرآن الفاظ من التفسير. الفاظ مخرجي أو بيوصل معنى. هذا خبر بوجه. من كتاب تفسير القرآن يا دوستو القرآن. بس غير جائزة ندي. الله أكبر. وإنه لفي زبور الأولين يقينا بعد كتاب المخلوقين. أولم يكن لهم عند ربهم بعد خبر القرآن آية نشاني دا نشاني دبي بعد القرآن أن يعلمه جبريل بدبر علماء بني إسرائيل. هو خلق بني إسرائيل. تأصل القرآن مالك بني إسرائيل مش حقه ولكن اليهودية. أقول علماء تقول كانوا بيقولوا سيد. بس القرآن تدي بتقرأ كذي كذا. خدكم مسلمان شيء ده ما حق كتير. تصور ده لو ده بس يجوا ده جابوا حق كتير ده ما رجع بعد بتكلم. نعم النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قال. جستاز المزام كده تيسر حكم ده. أبدا المزام كده حكم ده جب ما هو بتقول كه بخرج من السور كه صار ده أخرى. أبدا تورا عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه اليهودية والعلم مسلمان شيء. أمر بدين شاطر. النبي الكريم صلى الله عليه وسلم تقول له بيجي. دوت بيجي تورا. أبو تورا ما نقول زي ما نقول نشكو زي. خير رزق الله وعبد الله بن سلام شارك كده رزق. جاء سفر وقت ده. أنا بيجي لاسك. لاسك هذا نقولي أنا. أبغى أيد ماني لاسك. عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه النبي الكريم صلى الله عليه وسلم
أرد الأعضاء سبت تتبع الأصل لما صلى الله عليه وسلم ثم أنت الأصل لك أجل الأصل لك النبي الكريم صلى الله عليه وسلم معجزة لكن درجة وغايتنا فاقدة سبحان الله زبيدة باب أخطر أخطر الكتاب أقول عن كمان الإنسان بقول لك أبو قطول النبي صلى الله عليه وسلم بارك آياتنا قطول نخي قطول ها بتوجه كفو كسان ديالي وصول مجد القرآن كم شكل يشتغل بلده ما كم شكل ولو نزلناه كشفنا كلمة القرآن على بعض الأعجمين فباج عجمي أربعة وعربي كسبنا إلى ذلك عربي القرآن وعجمي كسبنا ذلك يأخذ تصوير ودرس شيء لكن تقدر بيجي من ذي عمر ولا فرق يأخذ الدراسة مدرسة وقرأه عليهم ما تستطيع فتعزم عن القرآن ما كانوا به مؤمنين لهم ريشي ما دلا ولا بارمان يقين بجنكو وإنه لتنزيل رب العالمين أن يقين القرآن نازل تلتديد درد عالمين ترفنا نزل به الروح الأمين نازل كالدليل الروح الأمين على قلبك استعفر بعد لتكون من المنذرين تشيت ديركنا بلسان عربي مبين ترجمة عربي وتأسرع وإنه لفي زبر الأولين أو يقينا ديد القرآن ما فكروا كتاب مجيد أولم يكن لهم آية أن تدبر طالما تخبرا أجعله جبريل بدي خبر بعد علماء بني إسرائيل بني إسرائيل هو خلق ولو نزلنا